دا کوم الک چې تاسو له پسکرین باندې ښکارې دله د انسانانو پیرې ویلې شي خو دې ځان ته ایلین وای جی د چې په خپل جسم او په ځان باندې کوم نخرې کړې دی واغه نخرې تاسو له زوې ما یقینا حیران به هم شي چې دومره هاده پورې سوک پاگل پن تر رسیدې شي جی د نوم د جیدار فرانس نه تعلق لري و د نوم د انټونی لوفریډو د نوم انټونی لوفریډو دی او دا یو تعلیم یافته انسان دی دا نه چې دا یو جړ جاهل انسان دی د اسټرونومي کول د ځان نه اسټرونټ جوړولو خلاباز ځان نه جوړو د کوشش دا چې زټول نه غټ یو غټ باز جوړ شم یو غټ د سپیس انجینیر جوړ شم خو بعد کې دغه چې کما خپل سوچ وغه بدل کړو او ویل چې نه زه به ایلین جوړیږم او د بلیک ایلین پروجیکټ په نوم باندې د یو پروجیکټ هم شروع کو جی چې کله مونږه اصل کې کوم د پیریانو خبرې کو یا د ایلین خبرې کو نو بعض انسانانی منی او بعض انسانانی نه منی خو ساينټیسټ چې کوم دی غوي ایلین شته دی ایلین د بلې د بلې دنیا خلقو له ایلین ویل شي د بلې دنیا مخلوق له ایلین ویل شي یو خو زموږ د دنیا راځي په دې کې څومره هم خلق تاسو نه دی له انسانان ویل کیږي بیا انسانانو کې مختلف مذهبونه دي کټګریانه دي پکې چې دا فلانی ملک ته ودار فلانی ملک ته خودي دنیا نه بره چې نورې کمی دنیاګان دي دغه دنیا خلقو له ایلین ویل کیږي چې بعض ساينټیسټ مني بیا هغه بل ځان له یو ټاپک ته چې ایلین څه شي د پاغه باندې چون کې مو خبر نه کو خدا سره چې کم دی د ایلین مونږه متاثر شوه دي نو د چې ایلین باره کې سټډي شروع کا چې ایلین که داسې سټډي کول هغه په ځان باندې هم امپلیمنت کول دلته پته ولګي د ایلین غوګونه نه د ځان نه غوګونه هم کټ ک پل شکل صورت د ایلین مطابق جوړ کو چې په ایلین باندې ریسرچ کول نه پس د خپل جسم کې د ایلین سره ریلیټډ خپل جسم کې چینجز راوست کور الله پاک په قران شریف کې ویلي دي چې انسان ماډر خوله پیدا کړي الله پاک قران شریف کې قسم هم خوړل چې انسان ماډر خوله پیدا کړي دي خو بل ځکه الله تعالی دا هم فرمایلی دي په قران شریف کې چې کله انسان خپل خواهشات اختیار کړي او کله انسان د خپل خواهشاتو مطابق ژوندۍ تیری او د الله پاک خود له وی احکاماتو مطابق کم انسان زندگی نه تیری نو دی انسان مثال بیا دی زناور شي بلکې زناور نه هم بدتر شي جی نو دی ځکه دی ویډیو کې تاسو لخکاری جی دی بیخی د زناور نه هم بدتر دی چې کم ځکه اوسېږي اغه ځکه مقامی چې کم ریسټورنټس دي اغه ځکه دی بلیک لیست شوی چې ته به زموږ ریسټورنټ نه راځي ځکه چې دنه ماشومان یریږي دنه زنانه یریږي دی چې کم ځلې زیل تخلق یریږي نو دی په ډیرو ځونو باندې بند شوی هم دی خو دا چې کم ریسرچ ته کم پاگل پند کې راغلی دی چې زب ایلین جوړېږم او زه د بلې دنیا ما ځانه د ایلین سره جوړولو مطابق خپل جسم کې چینجز راوستي باډي ترانسفارمیشن کړي دي مختلف هیڅ غوګونه ځان نه کټ کړي دي او دا خبر هم مخیل راغله چې دورې دلی چې د ایلین درې ګوتې وینو نو د ځان نه نورې ګوتې هم کټ کړي په لاسونو کې درې ګوتې پرې خوځري چونکه دا یو ایجوکیټډ انسان دی یو تعلیم یافته انسان دی خو د قران شریف د تعلیم نه د اسلامي احکاماتو نه دی لري د جدي پته نشته کچره د سټډي په قران شریف کړي و د ایلین د سټډي چې کومه د کوله د کچې چری په قران شریف کړي و نو دا نه به سچا مسلمان جوړو به یو سچا مسلمان جوړ شي واده به خشته غټه غټه ګیره وا شکل کې به نور راغلی اصل کې د ریسرچ کم کولو د لا او ما کتابونه ملو شوې دي هغه کتابونه مطابق د ایلینز باندې چې کم ریسرچ کولو ایلینز مطابق ځان جوړ کړل چې نظر دی دنیا سړې نه او زه ایلین یم ما زه به ایلین جوړې کوم مطلب دا یو پاگل پانی یو انسان دوه نه حد پورې لاړ شي چې غزان نه غوګونه کټ کی غزان نه جسم مطلب زه په زه ځان کټ را کټ کیو ځان نه ایلین جوړولو کوشش وکړ چون کې څوک دله د پیری د انسانانو پیری وای څوک ول ایلین وای او د چ کم خپل ځان لنوم کې خو دې نو بلیک ایلین پروجیکټ نوم چې کم دې پاغه باندې د کار روان کړو دې ځان ل بلیک ایلین وای جی ایلین الریډی تاسو سره مالک ډیر ایکسپلین کو ها چون کې هغه یو ډیر ځان لډیر وسیع ټاپک ته هغه باندې کچر ریسرچ شروع کوم یا په تاسو سره ډیسکشن شروع کوم نو ویډیو به ګنټول او رسی جی په دې ویډیو کې موږ صرف د انټونی لوفریډو په حواله سره خبره کوله چې انټونی لوفریډو پزان باندې کوم نخري کړی دي صرف د ایلین جوړیدلو د پاره او چون کې یو قابل یو ایجوکیټډ انسان دی دا نه چې مطلب یو جاهل انسان دی او خودی ځکه جهالت انتها د کړی دا چې د خپل ځان ترانسفارم کولو د ایلین جوړولو د پاره د پزان باندې سمره نخلي کړی دي په دې ویډیو کې دومره پوره ویډیو کتلو زیاته مرنه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ وسلام.